سره اختلاف په یو خبره کې راشي بیا به د اولي الامر سره د اختلاف په صورت کې به رجوع کوي الله او رسول ته معنا قران او سنت ته. اوس دلته د آیت کې منافقان ته زجر دی او رټنه ده په دې خبره چې دوی فیصله په قران او سنت باندې نه کوي بلکې خپل فیصله وړي طاغوت ته د قران او سنت نه سیوا چې کوم قانون دی پاغي باندې فیصله کوي. په دې آیت کې د منافقانو قباحتونه دي پنځه قباحات دي چې په هغه پنځو کې د تبدیل کې درې بیان دي. بیر دي آیتونو په شان نزول کې مختلف روایت مفسرین ذکر کړی دي. مشهور روایت د ثعلبی دی او د نبی حاتم دی چې هغه دی یهودی او د منافق واقعه ده. هغې باندې بعضې استنادي کلام کوي بعضې علما خو منافقانو ته به دې زجر دی چې دوی به خپلې فیصلې په کتاب او سنت نه کولې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ځای به تله او په نورو خلکو به فیصلې کولې چې کوم مدینه کې یهود وغیره. الله فرمایي دوی خداوی د دې خبرې کوي چې دوی ایمان راوړي په قران باندې او په مخکنو آسماني کتابونو او چې کله سم مسله راشي دوی فیصلې په طاغوت باندې کوي. او د دې باره کې خدای ته امر شوی چې دوی طاغوت د فیصلې نه دوی انکار کوي. الم ترای تنظر الی الذین غکسانو تا دې مقصد دې تعجیب من لا تعجب را کول چې تاسو دې خلکو په حال تعجب وکي. آیته نور یو کسان ته یزعمون چې غوی دا دعوی کوي مراد دې زعم باطل دی انهم آمنوا چې یقینا دې ایمان راوړې بما پاک کتاب نزل الیک چې نازل کړی شوی تا ته زمانه دې چې قران دې دا منافقان یې زموږ په قران ایمان دې وما پاک کتاب نزل من قبلک چې نازل کړی شوی ستانه مخکې بیا بیس کوي یریدونا بیدا غواړي. دلته اراده په معنا د عزم دی. دوی دا اراده کړې معنا د عزم یې کړې دی او اشاره په دې کې څه ده؟ د دې خبرې ترې چې تحاکم الی الطاغوت چې دی د الله نه غیر د بل چا په قانون فیصله د دې اراده کول هم ګناه ده. د کول خو یقیني ګناه ده. دوی دا اراده کوي یا تحاکمو چې خپل فیصلې ویسي له طاغوت قانون د غیر الله تا. طاغوت نه مراد دلته څه دی؟ ما سوى الکتاب و السنه. امام ابن کثیر وایي دا کتاب او سنت نه سوا قانون. وقد امروا یقینا دوی ته امر کړی شوی دی ان یکفروا به چې دوی به کفر کوي د هغې د فیصلې نه. دا به سورة نحل کې راځي کنه چې الله فرمایي الله رب العالمین ټول خلکو ته دا امر کړی په ذریعه د پیغمبرانو چې تاسو به یوازې د الله عبادت کوئ او د طاغوت نه به اجتناب کوئ شرک به نه کوئ.
ويريد الشيطان إرادة كي شيطان شيطان مراد شيطان إنسي و جيني دوانا إنسانان كجكم شيطان دي لكت روايات كي رازي منافق دا خبر كولا جي كعب بن أشرف يهودي ملامان في أسالكو دا كعب بن أشرف تا شيطان وليش شيطان إنسي دي ودا جيني شيطان عنه بك مراد واری شیطان ایو بلهم چې گمراه کی دی لراد ور عالم بعیدا په گمراه سر الله رضا حقنا د شي گمراه باندې به گمراه شي چې حق نه وړي لري و اذا قيل لهم ديك زجر دي منافقان ته دې خبره چې دې اعراض کوي مخ اړي د حکم د قران او سنت نه ادي کو حال ذکر کوي دا خلکو چې وی عام عوام خلق دي مقلدين جامدين تقليدي جامد كي غريب گرفتاري دلت يولا سلورم قباحة ذكر كليل او نمي علي خير رأيت المنافقين چدا بنا منافقان دي چدا قرآن وصلت دا فيصلين مخ علي وإذا قيل لهم وكل چلو إليش بيتا دعوة ورقلش تعالوا راشي الى ما اغا كتاب تنزل الله وشنازل قرد الله مراد احكام القرآن دي ابن جوزي رحمه الله وزاد المسير وإلى الرسول يود الرسول صلى الله عليه وسلم طرف تراشي من داغا حديثتا مطلب داشو چراشي قرآن وحديثتا چپائي فسلو ورأيت المنافقين تلبوري منافقان يصدون عنك صدودا چ اوړي وستا نا پاولې نو سره وګورئ منافقان چې دي دی بیا فیصله نه کوي پاغې باندې بلکې دا غي نزان اړي قران او حديث ته پوره دین نه ښکاري ته ول دعوه تر کې قران او حديث تراشي وی ته مخ واړی جنا زمون خو خپل یې ورای دا خپل یو فکر هم دی جدا نظریه هم دا خپل مسلک او فرقان دا سني کوکار فكيف اذا اصابتهم مصيبه لما قدمت ايديهم وذلت الله بیا زجر منافقان تورکی او اشاره دی تکي چې څوک د قران او سنت نه اعراض کوي دنیا کې هم الله ول مصیبت ورکی به مصیبت سره مخامخ کیږي از عذابونه او پیرازي بدلته پینځم ناکاره صفات دی لري منافقان پینځم قباحت فكيف منا فكيف حالهم سرن دوی حال یا سرن دوی حیلی جوړی د قران او سنت نه دا اوریدو د پار فكيف سرن دوی حال دوی لا صابتهم کله چورسی دوی دا مصیبت یا مصیبت بما قدمت ایدیهم فسبب دا عملو چې مخکې لګی لا سنو دوی دوی لا سنو بدبد اعمال مخولی گل ندیدی بدو اعمال او گناهون پو وجب دویتا مصیبتون رسی گی بیده سحالی زکر صورت چی گناهون که در قرآن و حدیث خلاف که اللہ پی عذابون مسلط کئی کل مصیبتون پی رازی ددی لحسون و بد اعمال مخولی گلی اگر دی منافقت دی او ددی استحزاد پا دین پوری دغرنگا بما قدمت ایدیهم که علماوی د دې بل مصداق دی چې فیصله د نبی صلی الله علیه وسلم دی رات کړې و او دا رنګ د دې هغه محاکمه د طاغوت دا بد عمل مخکې لګلې ثم جاء کابیا د منافقان راځي استغفار له زمان نبی استغفار راشي د درو قسمونه نه کنه جی زموږ په نیکی غرض و زموږ په جوړه غرض و چې اسلام راشي او بلانی او شهدا الله فرمائی ثم جاؤوکا بیادا منافقان رازی استاقوال زمان بی احلیفون باللہ بی قسمون کیفا اللہ باندی ان اردنا چمو فیرادنا وکڑی الا احسانا مگردنی کیو دی احسان کولو و توفیقا و دا جوڑخ کولو توفیق جوڑخ پیدا کول کما بین دا دو ڈلو کی یا دو کسان چی در چامیز کی اختلاف راغلی فیصل پا قرآن و حدیث نکی او بیا لاده ځان د درو قسمونه کوي چې مصیبت او تورزي چې نه جي زمو خدا غرض نو مو خپل چې بس خالي صلح راشي او توفيق راشي موافقت وشي
او احسان هم غرض الله ويستا پزل کې چې کوم مرض دی الله به پوي دي اولائک الذین داغ کسان دی یعلم الله چې پوي دي الله بما فی قلوبهم یعلم الله پوي دي الله ما فی قلوبهم فاغ منافقت چې دی پزل کې دی زړه کې چې دی منافقت دی دشمنی ده د دین او د نبی صلی الله علیه وسلم او په زړه کې به دروغ دي فاعرض عنهم مخواړه د دین ای زمانه بي مختواړه مراد د دین صفحه یعنی فاعرض عنهم منع عن عقوبتهم سزا ولا مورکوا بل معنا دا ده فاعرض عنهم د منافقت پر وای مسات مختواړه پرې دی وعظهم او دي توعظ كوا دس مخبت نالج بي في نسيت بو متانك نا نسيت بو تكي مخ اول ما نا دادا چ مخ تي والا وين پروي مساتا او بل دادا وعظهم كي چ نسيت تكوا د منافقت نه من كوا زك وعظ كي ما نا د من لك چ ګرو منافقت مكو او د الله رب العالمين دا كتابو دا سنت د نبی صلی الله علیه وسلم په دې فیصله کوي وقل لهم او واید واید میت فی انفسهم تبارد نفسهم د دې کې قولا بلیغا وینا اثرناکا فی انفسهم کې مختلف معانی دي دغه کې مشهور او راجح معانی یو دا د فی انفسهم معنا دا د دوی د نفسونو په باره کې دوی ته اثرناکا خبره وکړه قول بلیغ دی ته وایي چې د انسان د زړه سم اثر وکړي چلګه زما لپاره رحم وکړه د سکه وتا شو الله بدر بلی عذاب درکې د دنیا کې من لا تاسو شرمای چې تاسو دی قران او حدیث په دغه سپک ګوري فیصله پې نه کوي بل ادا د فی انفسهم مراد خلوت وای دی ته فی انفسهم فزان لزی کې فی انفسهم نه فی الخلوه زان لزی کې دی ته وای قولا بلیغا وینا اثرناکا زان لے بیل کدیسی انسانا و کینا وچو تیدا سکتا وما ارسلنا من رسول اللہ لیطاع بإذن اللہ دیزن اوز دی او یا ایمان تکوئے ترغیبات دی اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا او دی فوائد ذکر کئی وما ارسلنا من ندر علی گلے من رسول انکم رسول اللہ لیطاع بإذن اللہ مگر دید پارچ داغ خبر و من لیش پا حکم دا اللہ باندی گو رسول رسولان چی دنیا تراغلی دید پار اللہ کم رسولان چی راغلی دید پار راغلی لیطاع چی داغی طاعت بکی گی خبر بے من لیکی گی بإذن اللہ پا حکم دا اللہ باندی لاد اللہ حکم چی در رسول خبر بے منی وصل لاولی منافقان تا ترغیب ورکی چراشی گوری استغفار وغاڑی او دی رسول نبخن وغاڑی فا اغا زمانه که منافقان دا کار کرد دلتا اغا واقیم نکلی کن مفسیرین چا اغا یهودی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ تی سر والی اغا دغن منافقن چا یهودی سر اعلان جاو و سنت کی علماء کلام کن خم علمی کی دست معمله دی یهود او د دوی وا او منافقان د الله په نبی فیصله نکواله دا غد جرم دا ایتونه غی کې نازل شوی نو صلی الله فرمایي ولو انهم او کچرته دا منافقان اذ ظلموا کل جلی ظلم کړو انفسهم په خپل ځانونو باندې دوی په ځانونو باندې ظلم وکړ چې اعراض وکړو د تحاکم الی النبی صلی الله علیه وسلم نه د الله نبی باندې فیصله ونکړله دا غر تابیداری نه مخواړو دا غټ ظلم الله وکړي چې دا ظلم کړو په ځانونو جاو کا دیو تعالی راغلی وې زمانه وی فاستغفر الله نبخنه غړي دی دا الله نه واستغفر له رسول او بخنه بغفته دې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم دی تبا الله معافي کړې وکړه لو وجد الله مخامخ دی بمن دی الله لرا تواب الرحیم دیر توبه قبل ان کے رحم والا اے نبی کتا لرا غلی وے اللہ تے ویلی وے یا اللہ من معاف کا بخن را توک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولا دعا کرے ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرے اگر من دماغ خیرت سوال کرے
چې زبر دې منافقت نه الله نو وساته دا چې سې کړی دا ته مخنه کزګه توبه وکړ دې بالله معاف کړی فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم دې کوس ترغیب دې اطاعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ته په بل طریقه باندې فلا وربك نو خبر داسې نه داستا پر دې قسم وي قسم دې استا پر الله په خپل ربوبیت په خپل قسم کړي دا ډېر ناشنا دی د دې سمانه فلا فلا من ليس الامر كما يزعمون انهم امنوا وهم يخالفون حكمك دلته ابن یوزیر رحمه الله زاد نصیب کی دا معنا کړ دا څنګه د لکسن چې منافقانو ګمان دی او دعوه ده چې موږ ایمان راوړې دي په خپل باندې ایمان خبرې کوي استاد فیصله نه نه به مخړ دا څنګه ده دا ایمان الله ته منظور نه دی دا خپل دا دعوه وربک استا قسم دی استا پر لا یؤمنون دا خلق مؤمنان نشکیده الله ته پر ایمان نه فکر لري دی مؤمنان نه دي حتی تر دې پورې چې به درې کار کوي سو پورې دې درې کار نه ندي کړی هغه پورې دې ایمان الله ته منظور نه دي سوچو ته کوا دا ډېر صحیت دی ګور داوی اسانی دي عملی کردار ګران تر دې پورې چې بس کوي یو یو حکیمو کا دې په فیصله کوي بتا باندې زمانه وی فی ما پارا ما ملکه شجر بینهم چې اختلاف راغلی دی د دې په مابین کې د دې په مابین کې چې کوم خبره کې اختلاف دی د هغه فیصله وکړه فی ما کی اشاره د معاملې تک ار معاملې او دینی معاملې د دنیوي معاملې د په شریعت به فیصله کوي ستا په سنت به فیصله کوي نه دی ثم لا یجدو دویم شرط ثم لا يجدوا بيدين من كيف انفسهم فخلوا ذلك كي حرجا سخفان مما دوجد فيصلنا قضيت تا كما فيصل او كلي زمان نبي غور یو شخص داش انسان مؤمن نشي جوړوده الله په دې خبر قسم کوي چې سو پر دې فیصله د الله په پیغمبر نه کړی اوس الله نبی صلی الله علیه وسلم وفات دې نو دا سنت خو پاتې دي کړ فیصله بده نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسنت و حدیث باندې کې دویم دار چې دا فیصله راغلم په ځل کې خفګان نراولي حرج بن راولي دا بنه چې زه خپل شوم او دا چې کوم دې زنه شم منلو او دا زما مسلک او فرقه نه ده دا زما رائے نه ده دا زما مشران دي چې نه دي نه خبرې وکړي کنه کې کني الله قسم کې به مؤمن نشي جوړې دریم دا د وایو سلیمو تسلیما او قبلې بدا فیصله په پورا قبل اول باندې وایو سلیمو تسلیما معنا دا ده پزړه باندې بدا فیصله مانی پزړه باندې بدا تسلیما کی او هغه ته ځا د خپل غاړه مو تکیلی عمل ته تیار شي چې دا درې کارونه دي نیکوي الله رب العالمین قسم کړي ته مؤمن نشي جوړي ولو ان كتبنا عليهم دې کې د ابتدا نزجر دې منافقان ته چې ګوره کچرته د صحابه په شان تکم صحابه چې په مکه کې ایمان راوړل دي او دا ټول غټ غټ قرباني نه ورکړې شهادتونه پیش کړو هجرتونه وکړو خپل کور علاقه او کاروبار ورسه پرې خو د جیدادو کدومره امتحان پتا سره راغلي منافقانو دا به نشي کولای دون قرباني نو پتا زه دوه غټ امتحان نه درغله تیار دی مدینه کې ای هغه صحابه ته وګوري کله چې مکه راغو د هجرت نوټ او اخره کې به ترغیب دی تعد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ابه په دې آیتونو کې پنځه فواید ذکر کړی دی د اطاعت رسول صلی الله علیه وسلم دی او یایمه ته پوره ولو ان كتبنا وكثرت فرس كلي من عليهم قديم منافقان باندي قديم فرس كلي من في اطاعه الرسول صلى الله عليه وسلم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم في اطاعت كن بي دا خبر فرس كلي ان يقتلوا وجلي انفسكم خپل ځاننا كتبت ذا حكم شيء ځان قتل كي
او يخرجوا يوزي من دياركم دخل كورونا هلای بدی منافقان باندې کده امتحان راغلی د شهادت د قربانی ورکول د کورون نه د وخکلو چې کورون نه زانو به سه هجرت وکي ما فعلوه دی بدا کار نه کړي الا قليل منهم مگر لک سان د دین چي وکړي لک سان شو چې کم صحیح مؤمنان نور دی خل بدا کار نه شو کوي نو صلی الله فرمایي راشي صحیح اطاعت اختیار کی ولو انهم کچتوی وی فعلوا چبی کړه ما ابکار یعذون به چبی توعز ورکول کی باغ باندې دی لج په کما خبر وعز و نسیت ورکول کی کدوی دا کار کړه ولکان خیر لهم خام خدا بغره دې دې لپاره ګور یو فائدہ داشو چې د رسول اطاعت وکړه د خیر کار ده لکان خیر لهم دا یو فائدہ شو خیر لهم قرطبی رحمه الله وی ای فی الدنیا والآخرة دا دسی خیر دی چې په دنیا کې ملي او په آخرت کې ملي دویم دا د واشد تثبیت او ډیر خطل کوم کې وی دی لرا واشد تثبیت او ډیر صحب کله کوم کې وی دی لرا من علی الحق حق باندې اذن هغه کله کوم کې وی دی ایمان لا نو دوی ما فیده دی تاعت الرسول داشت و جستا ایمان با مضبوطی گی یو برا تا خیر ملوش دوی ما دی ایمان مضبوط چی و پا حق بکلکش دره ما فیده داده دی تاعت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم و ایدن و پدا وقیل آتینا هم خام خام بدوی تور کرے من لدن نازمون دا طرف لها اجرا عظیما اجر لوی اجر لوی سشه لوی اجر خودی ثوابا فی الاخرہ په اخرت کې ثواب او اجر دا به مولا ورکړي موږ په اخرت کې لوی اجر چې څوک غواړي د رسول اطاعت وکړي سلورمه فائدہ ولهديناهم خامخم بدوی کلکړي وي صراط مستقیما فلارمي غباندې پني غلار باندې موږ دې کلکړي موږ دین دا معلومه شو ته په مانځ کې روزانه وي په رکعت کې دې صراط المستقیم یا لم مزبوط کروانم که پني غلار باندې راشه کنه د نبی اطاعت نه غلاره ده کنه اختیار وکړه پنځمه فائدہ او ذکر کړي و من یطع الله ورسول الله او رسول اطاعت کی وتا ته سکی دا هغه چا مل ګټیا ورته ملاویږي چې الله په نعمتونو کړی دي سوګ دي من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین ګور روح بری دې دوی خپل لاړ شي چې کلم مړ شول په قیامت کې ولې الله دوی سره راپاسه څومره غټ سعادت او جنت کې ولې الله به دې خلق سره ملګری کی چې کله دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کړي او مې يطع الله چا چې اطاعت کړو د الله او رسول الله رسول صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عباس رضی الله عنه نقل و مې يطع الله من في الفرائض والرسول من في السنن الله اطاعت کی پاغه احکام کی چې کوم الله فرض کړی دی د رسول اطاعت کی پاغه طریقو کی چې کوم سنت طریقې دی د نبی صلی الله علیه وسلم فاولائک هم ذا کسان مع الذين ذا بملګری دا کسان انعم الله عليهم جل نعمتونه کړو پاغه باندې الله ولې دا هغه چا مرګری کی چې الله به نعمتونه کړی هڅه چې په مونږ کې وي چ صراط الذين انعمت عليه مخيلك انا ولا هديناهم صراطا مستقيما اغني غلاربه تملاو شهدنا الصراط المستقيم وسط سوره فاتحه يوم السؤال كي چ صراط الذين انعمت عليهم يلا ذا غا چا بلار روان غشتا بني متن كلي الله يمان متن بدي خلق كلي نكري دي خلق بلار روان يدو غالي نراشه الرسول ده الله ورسول اطاعت وکړه الله باندې دې خلق مرګري اسی په داو باندې وکړ نه کی دیش قود محبت په کاغذی داو باندې کار نه کی عملی میدان تراش دا کسان مرګري د هغه خلق چې الله ته نعمت کړی الله نعمت پچا کړی مین النبیین چې پیغمبران دی او صدیقین او رشتیا وونکي او شهدا او شهیدان دی والصالحين او نیکان خلق دي پر نیکان
بعضی خوی چې د سلور وانه صفات د پیغمبرانو دی هر نبی ځکه هر نبی چې وی پیغمبر می صدیق می رښتونه شهادان دي شهدا په دې معنی باندې چې سبق د الله په لار کې شهیدان شوی دی او شهدا معنی د دین بیانونکي گواہی کوونکي او صالحین بعضی چې نه د دین مراد دی جدا جدا خلق نبیین خو پیغمبران دی ټول او دا صدیقین شهدا او صالحین دای د امتونو صفاتونه دي نه په چا یو صفت غالب دی او په چا بل غالب دی او په چا بل غالب دی خدا په کې خپل غټ غټ صفات صدیقین چې کوم دي د سردار دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه شهدا نه مراد دی عمر فاروق رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه علی رضی الله عنه دا شهیدان دي کنه او نور ټول شهدا په کې داخل شول الله عنه او صالحین دا ټول صحابه دي او دا ټول امت دي چې کوم نیکان دي او قران او حديث تابع دي اپه کې ټول داخل شي صالحين کې ابن جوزي رحمه الله وي اسم لكل من صلحت سريرته وعلانيته دا نوم او صفت دي دا هر هغه چا چې دا اخکار او پټ حالات صالح خلق ومقم صالح دي پټم صالح دا په صالحين کې داخل هذا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده امت صالحين ونیکان خلق نغی سبا مرگرش الله برمی دا خلق ورا وعلا خلق ندی دا خلق چیز دی عمل گرتیا دیر خکول عمل گرتیا دا وحسن اولائک رفیق و دیر خیست دی دا خلق عمل گرتیا کے پو اعتبار عمل گرتیا خود دا خکولی خلق دی چه دعا کین و یا اللہ دی سر میرا پاس ہے دا دعا گانی کون وصل داوی خا چې دا رفاقت د تمیلاو شي د دین خبرې دا څه شي دا فضل دی من الله ذلک الفضل دا یو ډیر لوی فضل دی من الله دا الله طرفنا دا چې دا کوم کسان الله ذکر کړو دا چاته ملاو شو د دې ملګرتیا چاته ملاو شو په دغه باندې الله ډیر غټ فضل وشو وکفا بالله علیما او پر دې الله تعالی کوی ذات فوید اللہ من بالمقاصد والنیات دار چاپا مقصدنو کنیتنو باندو یا ایوہ الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات ام انفروا جمیعا دوی قانون دو امور سیاسیون گو رمخ کی خوئی اجرا ذکر کرد قانون دو عدل چا عدل والا نظام قائم کئی فیصلی پا قرآن و سنت ہو کئی وس دې ته لکه دی فوجي نظام اهتمام د قتال فی سبیل الله بکې مسلمانان او د دشمن په مقابل کې بخپل بچاو کې پورا اسباب بلټي اچکل الله وی چې انسان اول پر ما پیدا کړي قیامت ته بده رب جماعتونو لګل ګډلې وزي او کله په ټول وزي حالات مختلفی کړي کله دې سی چې جهاد فرض کفایي نه پاره کې چې کوم امیر دی هغه حکم کوي شرعي چې کوم حاکم دی هغه حکم کوي نو لګي لګي ډلې وځي ځکه ته هجوم کې نقصان او کله به حالات د سړي چې نفير عام به چې ټول روزي ځکه د اسلام دفاع د مسلمانانو د سرحداتو دفاع خو ضروري ده يا ايها الذين امنوا ايمان ولا خذوا حذركم ونساء خپل بچاو خپل بچاو ونساء د دې سمانه د یو معنا دی احذروا عدوكم د دشمن نزان بچو ساتي د دشمن نه غځ په سوال نه بچکی او نه د دشمن نه په تاسو بچکی معنا د اسباب او ټیکنالوژي د اختیار کړ مسلمانانو من کول له دا په کار ټیکنالوژي جوړه کړ خذو حذرکم دیو جن ابن جوزی رحم الله معنا کړي زاد المسیر کې خذو سلاحکم خپل اسلحه د اری زمانی به خپل اسلحه نو زمونږ زمانی جدید ټکنالوژي ده څومره چې اسلامي ملکونه دی ایله دا پکاره خپل هغه اسلحه ځان د پاره برابرې کړي سامان د بچاو چوته وي دا برابر کړي تیار اوسه نبی وکلا مقرزی د جهاد
فانفروا نوزي بیا ثبات ڈلے ڈلے او انفروا یوزی جميعا طول پا یوزی باندے بیا با مقیتا گوری کل کل با وزی ثبات شکل کی ثبات ستا ہوئی جماعت بعد جماعت یو ڈلا پسی بلا ڈلا گروپون شکل کی بزی زکر کل کل حجوم نقصان کی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچی سریی لے گلے کل بے چلو ضرورت لگ مر گری بولے گلے کل بے ضرورت دیر بے بولے گلے اور یہ بے غزوات کول پخبر بور صلی اللہ علیہ وسلم کل بے دسی بھی چی جماعت نبے لے گئے جماعت مانا امام قطیبہ رحمہ اللہ کرے زجاج رحمہ اللہ فرمائے ثبات ستوے جماعت متفرقہ مختلف ڈلی و گروپونا گروپ ان شکل کی بزے اوین فرو یوزی جمیعان طول پا یوزی باندے کل کل با نفیر عام دیتا نفیر عام با حالات کل دسی مرش وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِئًا دی دو آیتون کس منافقان تزجر چی دویر دی مخکنی قانون مخالفت کی نظرتا والا دو قباحتون ذکر کی وَإِنَّ مِنْكُمْ وَيَقِنًا بَعْزِ اسْتَاسُنَا لمن خام خا رسول دی من کو متذکر جو پتا سو گزار شماری کنه په مسلمانان الله وی خام خا د سی کسان دی پتا سو لا یبطئ ان ناج دی رست رست کی رست رست کی او د الله رب العالمین د دین د دفاع سره سره نشته فاین اصابتکم کچرت ورزی کی تاسو ته مصیبت او مصیبت دا منافقان رستو رستو کی گئی چی کل تاس تا مصیبت و رسی گئی دشمن دا طرف نکل امتحان رازی کن حزیمت را گئی یا سملگری پا گئی کی شہیدانش قال دا منافق بیاوی قد انعم اللہ علی یقینا انعام کرے اللہ پا ما باندے دا دا دے چل کافر مقابلے لن دے ورمخشا ندیتا انعام وی خدر اللہ رب انعام کچھ بچ مزمہ مصمر ویلا گئی یقینا انعام الله وكما بني اذ لم اكن معهم كل شيء زنوم د دوی سره شهيدا حاضر خدای زوس حاضر نو وسلم فرمای یو بل حال واو دا خو هغه حال چې کله تاسو تکلیف ورس نبی وي خدای چې وزب کې نو او کته تاسو فضل ورسی وی ولینا سابقم فضل فضل من الله سره فتح د غنیمت دی غلبه الله ورک نبی وي را زوس تاسو دوسنی مالم پا کسرا کئی کنه دی غنیمت زمان سا ضروری کار و زدک نوم تلی بے علت دنیا مفادات وڑی لگیا دی وَلَئِنَ صَحَبَكُمْ وَمْكُوْ رَسِهِ تَعْسُتَ فَضْلٌ سَفَضَلْ مِنَ اللَّهِ دَا اللَّهِ طَرَفْنَا چه فتح دو غنیمت لَيَقُولَنَّا نُخَامَ قَدَا مُنَافِقَانُ وَيْهِ كَأَلْ لَمْ تَكُنْ گویا كِنَّا وَبَيْنَكُمْ اسْتَاسُ مِنَسْكِ وَبَيْنَهُمْ وَدُدِيبَ مِنَسْكِ وبينه ضدي قمنس کې د دې منافق قمنس کې مودته کما دوستانه دی وی یالای تني هر مان دې ز كنت معهم جزم د دوی سره وی فافوز فوزا عظیما نزب کامیاب شه په کامیابی لوی باندې لوی کامیابی دې دي ته چې ما مو غنیمت خسته لا یقول انك الم تكن بينكم وبينه موده دا کالم تكن بينكم وبينه موده دا جمله معترضه ده او مخکی آیت کی چکم دویم خصلت ذکر شو دا غی سر متعلق چکل مصیبت را شو یا اللہ رب نعمتو کچھ نو نو ادا دسی دا لکا ستا او دا دمینز کی چاڑا دوستانا نشتا تا ہم درد نگرنی تا مخبر مسلمان رو نگرنی در پڑکی سر دا غنشتا دی ملگرتی آغا جذبا صرف دنیا غریزی دی کہ علم تکم بینکم گویا کہ ستاسو مینس کے مسلمانان و بین ہو دی منافق مینس کی نشت دے مودت دین داد داد منافق قول دے ظاہری او بین ہو ضمیر راجے دے خپل طرف تے ضمیر راجے کرے دے بے مانا دار اللہ ویدہ منافقان وی دے خدا خبر چی کئی کنا دے دے سوئی کہ علم تکم بینکم و بین ہو مودت گویا کی نشته ده استاس و مینس که بین هم زانه ده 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 پا مینس که ده ازه چه ما سا دوستا ولی زه استاس دوست نیم اصلا ورز هم استاس و دوستی ما رو که سرا کهی کرد پا دی دنیا پا دی غنیمتو نکی او بی زان سر و یا لیتنی های ارمان ده دنیا پسی بی زرک کردی
كنت معهم جزم دوي سروي فافوز فوزا عظيما زمم كامياب شوي وكامياب إلو يبان دي دوت غطا كامياب يوسكاي دنيا حاصلة وال فليقاتل في سبيل الله الذين داوز دريم سياسي حكم دي وزدت الله رب العالمين فرمي شد الله رب العالمين فلارك جهاد كي قتال كي دا سوق دي دا اغا خلق دي شد اخفل دا دنیا جون قرباني كي پا آخرت بانده او دي كي اشار دوئي ديتا دا مسلمانانو كم حكمران دي او دا مسلمانانو كم حاكم وقتي اغلا دا پکار دا چه دسی کسان دی تیار کی داسی جذبه والا چه غوی کلم دا دین ضرورت راتلر رنبی دا دنیا پرواه نساید بس پا آخرت ای نظری دا جذبه بکی پا مومن کی فلیو قاتل مجم دی کئی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کے دا اللہ پلار کی دی جم کئی دا کافر سر سو الَّذِينَ غَكَسَانِ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنِيَا چ خرسی غیو قربانی کئ دا جون دنیا وی بل اخرت په مقابل دا اخرت کې بل اخره معنا به ثواب الاخره دا اخرت په ثواب او دا اخرت په اجر باندې دا دنیا قربانی کئ او صلی الله فرمای په دې کې چې کلا ته غالب شو او کې شهید شو دوان کې دی ګټه و من یقاتل و رسول چې جن کئ فی سبیل الله فلا رد الله کې فيقتل نو دا قتل کړي شي شهید شي او يغلب يا غالب شي په دشمن کافر باندې فسوف نقي نظر دې مون بدل ورکو اجر عظيم اجر وي په دوه حالات کې لوی اجر دي